د لوی او بخون کې خدای په نام درنو لدونکو سلام د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1402 کال د چنګاښ اتمه چې 2023 کال د جون له 9 سره برابر ده. په اثر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټیک د هند له لوري افغانستان ته د سفیر د نه لیږلو پریکړه. اوس مهال په افغانستان کې هغه څه لرو چې مخکې مو هم درلودل، نو پریکړه مو کړې چې هلته به یوازې سفارت پرانیستی پرېږدو او هلته سفیر ناسته وو. ډېری نورو هیوادونو افغانستان ته خپل سفیران بیرته واستول، خو موږ دا کار نه دی کړی. $320 میلیونه د افغانستان د شتمنیو د صندوق ګټه. د 3.5 میلیارد شتمنۍ چې 130 میلیونه ګټه پکې نور هم ورزیاته شوې او د افغانانو پیسې دي، د دغه صندوق د فند د ستراتیژیک ویش او د افغانستان د مالی ثبات د ګټې لوړېدو په مخه ساتل کېږي. په هیواد کې د اقلیمي بدلون د ګواښونو په تړاو اندېښنې. افغانستان اوس هم د اقلیم د ویجاړېدونکي بدلون د سختو ګواښونو سره د مخ کېدونکو هیوادونو له ډلې دی. د افغان ولس د ژوند د څرنګوالي په تړاو د ګالوپ موسسې راپور. او په کاناډا کې د اورلګېدنې له امله د 8 میلیونه هکتاره ځنګلونو سوځېدل. له دې سربېره نور خبرونه هم شته. نو هیله ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین. د هند د بهرنیو چارو وزیر وایي په افغانستان کې په خپل سفارت ته سفیر ونه لیږي، خو په دغه هیواد کې به یې سفارت خلاص وي. نوموړی زیاتوي د افغانستان پر وضعیت هم خپل څار ته دوام ورکوي. په ورته وخت کې اسلامي امارت له هنده غواړي چې په افغانستان کې خپل سفارت فعال کړي او همداراز ډاډ ورکوي چې په افغانستان کې به د هند سیاسي استازولیو او کارکوونکو ته به یې هیڅ ډول ګواښ نه وي. د هند بهرنی چارو وزیر د هند په نړیوال مرکز کې ویلي هیواد یې پریکړه کړې چې اوس مهال افغانستان کې خپل سفارت ته سفیر یا ډیپلوماټ وانستوي، خو په کابل کې به یې سفارت پرانیستی وي. جشنکر زیاتوي په افغانستان کې د وروستیو پیښو په اړه ژر قضاوت نه شي کولی، خو د افغانستان وضعیت به له پامه ونه غورځوي. اوس مهال په افغانستان کې هغه څه لرو چې مخکې مو هم درلودل، نو پریکړه مو کړې چې هلته به یوازې سفارت پرانیستی پرېږدو او هلته سفیر ناسته وو. ډېری نورو هیوادونو افغانستان ته خپل سفیران بیرته واستول، خو موږ دا کار نه دی کړی. د اسلامي امارت ویان بیا وایي کابل له هند سره په ډیپلوماټیکو او سوداګري برخو کې همکاري ته چمتو دی. زبیح الله مجاهد زیاتوي هند باید افغانستان کې خپل سفارت فعال کړي څو د دواړو لورو ترمنځ باور لا پیاوړی شي. نوموړی د هند سفارت د امنیت ډاډ هم ورکوي. ها سفارت خود را فعال بسازند و اطمینان کلی برشان میتیم که هیچ گونه خطری برای آنها وجود ندارد در افغانستان و همکاری صورت خواهد گرفت و همکاری دیپلماتیک هندوستان با طریق سفارت ممکن است و میتوانند بیشتر با ما در تماس باشند و اعتماد دو کشور بلند برند. یو شمېر سیاسي شنونکي بیا پر دې باور دي چې د افغانستان او هند ترمنځ د اړیکو ښه والی د دواړو هیوادونو په ګټه دی. پاکستان یا ایران اقتصادشان وابسته است به افغانستان، هند دورتر است، مجبوریت احساس نمی کنه که به رسمیت بشناسه و با باز نگاه کردن سفارت با یک سرمایه گذاری ناچیز در حقیقت یک مواظبت استخباراتی هم می کنه از حالت در افغانستان. هندی ها می خواهند با حضور امنیتیشان از طریق تیم های با تجربه دانش آموخته و کارکشته امنیتی خیش وضعیت عمومی افغانستان زیر نظر داشته باشند. هند افغانستان د جمهوری نظام له سقوط وروسته د امنیتي اندېښنو له امله له افغانستانه خپل ډیپلوماټان وویستل، خو د هند بهرنیو چارو وزارت تر دې مخکې افغانستان کې خپل سفارت ته یو تخنیکي ډله استولې ده. په سویس کې د افغانستان د شتمنیو د ساتنې صندوق یو غړي تلونی وروسته ویلي چې دغه صندوق لا تر اوسه $128 میلیونه ګټه کړې ده. شاه محمد مهرابی زیاتوي د دغه صندوق غړو په خپله درېیمه غونډه کې د افغانستان د شتمنیو د ساتنې صندوق مدیره پلاوي ته دوه نور غړي هم غوره کړل. د دې سره سم اقتصاد وزارت یو ځل بیا له امریکا غوښتي چې د افغانستان شتمنۍ آزادې کړي.
په سویس کې د افغانستان د شتمنیو د یو برخې د ساتنې صندوق یو غړی تلو نیوز ته وایي دغه صندوق له جوړېدو تر دې دمه $130 میلیونه ګټه کړې ده. شاه محمد مهرابي زیاتوي د دغه صندوق د غړو په درېیمه غونډه کې د افغانستان د شتمنیو ساتنې صندوق په مدیره پلاوي کې 2 نوي غړي هم ګمارل شوي، خو د نویو ټاکل شوو کسانو په اړه یې نور زیات ورنه کړل. What reserves of 3.5 billion د 3.5 میلیارد شتمنۍ چې 130 میلیونه ګټه پکې نور هم ورزیاته شوې او د افغانانو پیسې دي د دغه صندوق د فند د ستراتیژیک ویش او د افغانستان د مالی ثبات د ګټې لوړېدو په مخه ساتل کیږي. د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي بیا پر دې باور دي چې د افغانستان د شتمنۍ د یوې برخې د ساتنې صندوق ګټه باید د افغانیو د ارزښت ثبات او د هیواد د اقتصادي ودې په برخو کې ولګول شي. هدف اساسی ای 3.5 میلیارد دلار در صندوق امانات افغانستان عبارت از کمک رسانی به حاکمیت افغانستان و به افغانستان است و انتقال پول ها هم به افغانستان است. شما میبینید که عمدتا پول ها چی مفاد است، چی اصلش، ای در حقیقت مربوط میشه به مردم افغانستان. هر قدر که ما ذخایر ارزی بالاتر داشته باشیم، اما قدر اعتبار تجارت افغانستان و همچنان مخصوصا در قسمت تجارت بین المللی بلند میبره و در پولوی ازی اگر این ذخایر ارزی دوباره به دسترسی بانک مرکزی افغانستان قرار بگیره، میتونن که در قسمت سیاست پولی افغانستان و استحکام پول افغانی بیشتر کمک نماید. لدی سره سم د هیواد اقتصاد وزارت یو ځل بیا له امریکا غواړي چې د افغانستان کنګل شوی شتمنۍ پرته له کوم قید او شرط آزادی کړي. دارایی افغانستان حق ملت افغانستان است و باید بدون قید و شرط آزاد شود و به عنوان پشتوانه پولی در داخل کشور نگهداری شود. د اسلامي مطلب یو وکمنې د روس ته د افغانستان شاوخوا 9 میلیارد ډالر شتمنۍ په بهرنیو بانکونو کې کنګل شوی، چې له منځه یې 1 میلیارد د امریکا د متحده ایالاتونو په بانکونو کې ساتل کیږي او واشنگټن د 3.5 میلیارد ډالر د ساتنې په موخه د 1401 کال د وګي پر څلرشتمه په سویس کې د افغانستان د شتمنۍ ساتنې صندوق جوړ کړ. په جنیف کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا په غونډه کې د افغانستان استازي ویلي د اقلیمی بدلون له اړخ افغانستان له ډیر جدي او ویجاړوونکي ګواښ سره مخ دی. له دې سره سم د کرنې، اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت وایي د اقلیم بدلون د افغانستان پر کرنیزو چارو هم منفي اغېز کړی دی. په ژنیف کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا 15مه غونډه کې چې د اقلیمي بدلون د ننګونو او پر بشري حقونو یې د اغېز په اړه جوړ شوی، د افغانستان استازي ویلي د اقلیم د بدلون له امله په افغانستان کې سلګونه زره افغانان له کډوالۍ سره مخ شوي او د هیواد په شمال او شمال ختیځ کې طبیعي پیښو هم ګڼې ستونزې رامنځته کړي دي. افغانستان اوس هم د اقلیم د ویجاړېدونکي بدلون له سختو ګواښونو سره د مخ کېدونکو هیوادونو له ډلې دی. افغانستان هغه هیواد دی چې تل موسمي سیلابونه، ځمک ښویدنې، زلزلې او نورې طبیعي پیښې تجربه کوي. سلګونه زره کسان له کډوالۍ سره مخ دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره یا اوچا بیا په خپل راپور کې وایي له اقلیمي وړاندوینو داسې ښکاري چې د هوا تودوخه، د ورښتونو کموالی او سیلابونه او همداراز طوفانونو په راتلونکي کې په افغانستان کې لا زیات شي. کمبود آب و یا هم با بارندگی های غیر موسمی میتونه تاثیرات ناگوار خود برای شهروندا و برای زارعین افغانستان بندازه و اینا با دل ناخواسته مجبور هستند که حداقل معیشت نمیتونن پوره کنن، مجبور هستند میکوچن به شهرهای دیگه. د کرنې، اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت بیا ټینګار کوي چې تیر کال د افغانستان په شمالي سیمو کې وچکالي وه او د هیواد په شمالي ولایتونو کې له همدې امله د کرنیزو محصولاتو کچه ډېره راټیټه شوې ده. سږ کال چې په کومو ولایتونو کې وچکالي ده هلته خو خامخا زراعت متاثره دی او نقصان ورته رسېدلی دی. په شمالي ولایتونو کې خو په هغه ولایتونو کې چې موږ ورښتونه لرو د تیر په څیر موږ هلته ډېر ښه کښتونه کوو، یعنې د تیر کال په پرتله باندې. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر همدارا زیاته کړي چې په 2022 کال کې طبیعي پیښو لکه د سیلابونو او زلزلو کچه د نورو کلونو په پرتله لوړه وه او وړاندوینه کېږي چې دغه ډول طبیعي پیښې به په راتلونکي کې په افغانستان کې پر یو ناورین بدلې شي. د ګالوپ په نامه یوې موسسې په خپل راپور کې ویلي 89 سلنه افغانان له مصیبته ډک ژوند لري.
د کابل یو شمېر اوسیدونکي هم وایي بېوزلي او بېکاري هغه لاملونه دي چې د یو ډېری هیوادوالو ژوند یې ننګولی دی. خو اسلامي امارت بیا د ګالوپ مؤسسې دغه راپور بې بنسټه ګڼي. ګالوپ موسسې په 2022 کال کې د افغانستان په ګډون په 123 هیوادونو کې د خلکو د احساساتو او ژوند په اړه راپور خپور کړی دی. د دغه بنسټ په راپور کې راغلي چې 94% افغانان له مصیبت ډک ژوند لري. په دغو احساساتو کې اضطراب، خفګان او غوسه شامل دي چې خلکو په تېر یو کال کې د هغه څه له امله تجربه کړي چې دوی په ژوند کې پیښ شوي دي. امنیت رواني نیازمند ثبات، تطبیق قانون، مساعد ساختن آزادی های شهروندی و ایجادی خدماتی که از قبیل اشتغال، تحصیل، کار و این مسائل میتونن که آزادی های شهروندی را به بار بیاره. وقتی که آزادی ها به بار آمد میتونه که امنیت روانی حفظ بشه و گسترش پیدا بکنه. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي بیا وایي د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د فقر له زیاتېدو سره ژوند ډېر خراب شوی دی. محمد نعیم چې د کابل په دې سیمه کې پر کار بوخت دی وایي 14 کاله یې زده کړې کړي، خو اوس اړ دی چې د سړک پر سر کار وکړي. با وجود آن که تعلیم دارم، ما پشت 4 دانه کبار میگردم، های از مغز ما چی تاثیر کنه ایش دو خودتان بهتر معلوم است. زمانید و شخصیاتی که گپ ما را میشنود او هم برسه که های ما یک تعلیم یافته که پشت 4 دانه کبار میگردم، حالات ما چی باش، سر فکر ما چی قدر اثر انداز است. اصلا دیوانه شده، اصلا دیوانه روانی هستیم. نمیفهم که همین روزا کجا میرم و کجا کار میکنم و کجا میستم و کجا نماز میخونم و کجا میخورم. این همین رقم هست دیگه، چیکار بکنیم؟ این فقر و فقیری و بیچارگی و این همین مجبوری در همه ما هست دیگه. اسلامی مرد بیاد گالوب در راپور پر دولو سروایی در افغانان وزید در تیر پرتلخ شوه. ما این نظر سنجی گالوب را رد میکنیم. آنها با اساس کدام معیار همچو چیزی نگفتن و نه هم اعتبار دارن. در قبل ها گالوب همیشه پروپاگاندا میکرده علیه افغانستان. د ګالوب د راپور پر بنسټ هغو افغانانو چې په دې ټول پوښتنه کې ګډون کړی ویلي په 2022 کال کې یې نوې څندې زده کړې او ښه احساس یې هم نه درلود. په دې ورځو کې په پلازمینه کابل کې کارګر ماشومان ډېر لیدل کېږي. د کابل یو شمېر اوسیدونکي له سرپرست حکومت غواړي چې د دغو کارګرو ماشومانو له ټولونې سربیره له کورنیو سره یې هم یو څه مالي مرسته وکړي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي د نږدې 2 کلونو راهیسې یې له کابل ښار څخه باندې 15,000 کارګر ماشومان راټول کړي دي. سره له دې چې کابل کې د کم عمر او کارګرو ماشومانو د راټولولو راپورونه خپاره شوي، خو په دې وروستیو کې د پلازمینې په یو شمېر سیمو کې یو ځل بیا کارګر او سوالګر ماشومان ډېر لیدل کېږي. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي وایي د دغو ماشومانو شمېر ورځ تر بلې زیاتېدو په حال کې دی او له اسلامي امارت غواړي چې د راټولولو تر څنګ یې له کورنیو سره یو څه مالي مرستې هم وکړي. په ښار کې اوس هم زیات شوی دی، د دې په ځای چې کم شي تعداد نور هم زیات شوی دی او غټ دلیل یې همدا دی چې غربت او فقر دی. نو دولت په دې برخه کې باید جدي ګامونه واخلي. اطفالی که از 15 به پایین است در کل حق کار ندارند، به معنی که یا کار نمیتانند. د کارګر ماشومان بیا وایي بېوزلۍ اړ کړي چې درنو کارونو ته اوږه ورکړي. ځینې دغه ماشومان وایي په کور کې سرپرست نه لري او هره ورځ دې لپاره کار کوي چې د خپلو کورنیو لپاره یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړي. روزایی که کار نمی باشه یک جا یوار میکنم، کسی می در با 20 روپا میتم می برم خانه، ایچی خرچ خانه ما میشه 50 روپا یک هم روز کار میکنم. دهانه کاریگر نداریم، ما مجبور هستیم می آیم ایجا کار میکنیم 60 روپا می بریم خانه. خانه ما نان نداریم، خدا می آیم ایجا بود پالیشی میکنم 60 روپا کار میکنم می برم خانه. د کار ټولنیز چارو وزارت د ورکړ شویو معلوماتو له مخې له نږدې 2 کلونو راهیسې څه باندې 15,000 کارګر ماشومان د کابل له بېلابېلو سیمو راټول کړي او په دې کې بیا 2,000 بېوزلي ماشومان د مرستو په موخه د سرې میاشتې ادارې ته ورپېژندلي دي. تقریبا 2,000 ماشومان داسې تثبیت شوي دي چې هغه د سرې میاشتې د کومک مستحق ګرځېدلي دي، یعنې هغو ته کومک شوی دي. ماهانه پیلان اوس هم 2,000 افغانۍ هغو ته ورکول کېږي. د کار ټولنیز چارو وزارت همداراز زیاتوي بې سرپرست او بېوزله ماشومانو ته د رسېدنې لپاره یې د یونیسف په ګډون له بېلابېلو بنسټونو سره د ښوونیزو مسلکي زده کړو د مرکزونو جوړولو په موخه هوکړه کړې ده. د کابل یو شمېر اوسیدونکي له کابل ښاروالۍ غواړي چې د خلکو د قربانیو پاتې شوني یا کثافات یې پاک کړي. کابل ښاروالۍ بیا وایي د پلازمینې د بېلابېلو برخو د کثافاتو د راټولونې لپاره چمتووالی لري.
له دې سره سم ډاکټران وایي که د هیوادوالو لوري روغتیایي سپارښتنې مراعت نه شي نو کیدای شي ډیری هیوادوال پر بیلابیلو ناروغیو اخته شي. هر کال د لوی اختر لر رسیدو سره د قربانۍ څارویو پاتې شوي کثافات د کابل په ځینو سیمو کې د پلازمینې اوسیدونکو ته سرخوږی جوړوي. یو شمېر ډاکتران وایي که د هیوادوالو لوري روغتیایي سپارښتنې مراعت نه شي دوی به په تنفسي عصبي فشار او نورو ناروغیو اخته شي. یو مریضی چې د حیوان څخه د هیمراجیک فیور په نامه یادیږي د حیوان څخه د یو حشرې په نتیجه کې چې انسان چیچي بل انسان ته انتقالیږي او په دې سره د انسان څخه وینه بهیږي او حتی د مرګ سبب کیدلی سي. خطر خو ډېر ده که چیرې همدا کانګو مشکل پیشرفت وکړي نو بیا کنټرولول ډېر مشکل دي او ډېر خلک په دا تېر هغه کې هم اخترو کې هم ووژل او کیدای سي په دې کې هم بیا یو پاندمیک واقع سي او ډېر خلک ووژل. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي بیا له هیوادوالو غواړي چې د قربانۍ څارویو کثافات لرې ځای ته ولېږدوي څو د ناروغیو لامل نه شي. مردم مرداریا قربانۍ خو باور دهن نمیشه د جنګلي انداختن طفل مردم تیر میشه اشتوکاسی نمیشه تا و بالا میرنگ بسیار مضر است. کثافات شاورده نمیشه انداختن مثل پوست و دیگه آشغالی هایی که هستن و بسیار تعفنم نمیشه زیاد شده و مگس و چیزام و در این روزا مرض کانگو هم بیشتر شده. د کابل خاروالی استازی بیا وایي کاري ډلې پلازمینه کې د قربانۍ څارویو د کثافاتو راټولولو ته چمتووالی لري او له هیوادوالو هم غواړي چې خپل کثافات د خاروالۍ له لوري ځانګړو شویو ځایونو ته یوسي. ښاروالي کابل ریاست تنظیف پلانه خود را به گونه مشخص گرفته و در ایام عید مصروف پاکاری شهر خواهد بود و از مردم میخواهیم آمو کثافات حاصل از قربانی را در جای انتقال بتن و بندازن که اونجا دولای ښاروالي کابل موجود است. د ډاکټرانو په وینا کې چېرې هیوادوال له څارویو سره د سره او کار پر مهال روغتیایي سپارښتون د پام ونه کړي نو ښایي پر کانګو ناروغۍ اخته شي. د چین د سوداګرۍ دولسمه غونډه د افغانستان په ګډون د څه باندې شلو هیوادونو د استازو په حضور سره په چین کې روانه ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونې سرپرست به په دې غونډه کې د افغانستان د کانونو کرنې او انرژۍ په برخو کې د پانګونې په تړاو خبرې وکړي. د اقتصادي چارو ځینې شنونکي بیا په هیواد کې د پانګونو لپاره د بهرنیو پانګوالو د هڅونې او همداراز هیوادوالو ته د کاري زمینو د برابرېدو لپاره د دغه ډول غونډو جوړېدل ګټور ګڼي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي د دې خونې یو پلاوي د چین په دولسمه سوداګریزه غونډه کې ګډون کړی دی. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د مدیره پلاوي یو غړی زیاتوي د څه باندې شلو هیوادونو استازي په دغه غونډه کې د سوداګریزو اقتصادي او ترانزیتي فرصتونو په اړه خبرې وکړي. افغانستان امو فرصت هایی که از لحاظ معدن و از لحاظ سرمایه‌گذاری انرژی و زراعت موجود است دمی سه بخش و امکانات ترانزیتی که در این منطقه موجود است که کشورهای آسیای جنوبی و آسیای مرکزی وصل میکنند و رای ابریشم که از رای چین میرن از شمال از پامیر با خلیج و به میجایا پزن حتی به ترکیه این امیر مکمل معلومات توسط هیئت راه خواهد شد. په دغې غونډه کې په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې د پانګونې د فرصتونو په اړه خبرې شوې دي. د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي په اوسنیو شرایطو کې د هیوادوالو لپاره د کارموندنې په برخو کې په هیواد کې پانګونې ګټورې ګڼي. در بحرانی که فعلا ما قرار داریم متاسفانه که به 20% افغانای ما برشان زمینه شغل و کار میسر است. تقریبا 80% افغانای ما بیکار و بیروزگار هستند. به خاطر نجات این بحران بسیار فوکس ما بالای صنعت ما باشه و همچنان بالای زراعت ما باشه. د افغانستان د کانونو صنایع خونه وایي چین د افغانستان له مهمو سوداګریزو شریکانو دی او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ په برخو کې د اسانتیاو برابرېدل مهم ګڼي. در صورتی که سهولت ها فراهم شود بین دو کشور ما بتونیم از ظرفیت های چین در سرمایه گذاری و افغانستان استفاده بکنیم و همچنان منرال هایی که چین نیاز داره بتونیم صادرات خود افزایش بدیم هم به نفع افغانستان هست هم به نفع شرکت های چینی خواهد بود. تر دې مخکې د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي چین او افغانستان د سوداګریزې راکړې ورکړې د زیاتېدو په موخه غواړي د واخان دهلیز لارې له یو بل سره وصل شي. د خبرونو دوام هم تر لږ ځنډ.